پخوانی وزیر شاغلی ګلاغا شیرزی سابتی ریپورت کې به د شاغلی وزیر صاحب سره هم څو خبري ولرو. نن به توپک ګرځ کو څو ماته د اسلامي امارت مشرانو ماته پنځه شپږ میله سله توپنچې امرونه راکړي دي د موټرانو امرونه راکړي دي خو مګر زه په خپله په توپک نه ګرځم. دوستانو کوم وتاک چې تاسو ګوري او زه پیلن هم په دې وتاک کې د محترم وزیر صاحب شخصي وتاک دی. دوستانو زه مومن دوست یم، هیله لرم چې جوړ خوش او خوشحاله یاست. دوستانو په کوم ځای کې چې زه اوس ولاړ یم غواړم د همدې ځای په اړه تاسو ته معلومات درکړم. دا د پخواني وزیر د سرحداتو قبایلو چارو محترم پخوانی وزیر ښاغلی ګلاغا شیرزی صاحب د کبلګا صاحب یا د پلار د زیارت مربوطه سیمه ده چې دلته د دوی کور هم موقعیت لري. غواړو د همدې ځای په اړه تاسو ته معلومات درکړو، تاسو راسره مل اوسئ او په دې ریپورټ کې به د ښاغلي وزیر صاحب سره هم څو خبرې ولرو. دوستانو لکه مخکې چې مې یادونه وکړه، ښاغلي وزیر صاحب ځای ته راغلي یو. د وزیر صاحب کور ودان چې ډېر وخت یې چا سره مرکه نه وه کړې، ورسره لیدلې نه وه، خو موږ ته یې دا موقع راکړه کور مو ودان. محترم وزیر صاحب، سای زخه یو جان مننه کوم چې تاسې راغلاست او زما سره مصاحبه کوئ او چې زما څه په ذهن کې په فکر کې انشاءالله ستاسو او د خلکو په مخکې به زما خبرې. ډېره مننه وزیر صاحب، غواړم وخت مو ډېر ضایع نه کړم. تاسو هم مېلمانه لرئ، ورسره ناست یاست د مېلمنو سره. وزیر صاحب، که راته ووایاست چې اوس خو اسلامي امارت دی، څه احساس کوي په همدغه حکومت کې؟ الحمدلله د ټولو خلکو ژوند تأمین دی، امنیت راغلی دی، زه ډېر خوشحاله یم. مخکې هم ویلي وه او ما تقریبا پنځه له شپاړس کاله مخکې ما د اسلامي امارت سره بیعت کړی دی، زما مصاحبې پرتې دي په تلویزیون کې او دا مې غوښتل ما خدای داسې ورځ راولي چې زه به توپک وګرځم. او نن هغه ورځ خدای راغلې، زما خواست الله پاک قبول کړي. نن به توپک ګرځم که څو ماته د اسلامي امارت مشرانو ماته پنځه شپږ میله سله توپنچې امرونه راکړي دي، د موټرانو امرونه راکړي دي، خو مګر زه په خپله په توپک نه ګرځم. نو بس یو توپک چک را سره یې کلی را سره
ودغه ما د زړه ارمانو چرن په وطن کې دا تو پکسل لري ختم سوله او یو خپلواک افغانستان جوړ سوی دی نو موږ د دې خپلواکۍ ستاینه کوو خپلواکۍ دا زموږ د ټولو افغانانو ارزو او مینه وه او ارزو یې وه چې خدای یو خپلواک افغانستان جوړ کړي اوس خپلواکي راغلې ده بعضې ستونزې شته هغه ستونزې به مو الله پاک حل کړي ډېره مننه وزیر صاحب کله چې تیر حکومت ړنګ شو د تیر حکومت اکثره لوړ پوړي چارواکي خارج ته ولاړه تاسو څنګه پاتې شوست زه په خپله د خپل وطن سره مینه لرم د خپلو خلکو سره مینه لرم زما مور او پلار او یو جیش نپاره پامیل ما د شورویانو په وختونو کې شهیدان ورکړي دي نو دا خاوره باندې ګرانه ده پر دې خاوره باندې مې هم وینه توی کړې ده امې خودې توی کړې دي ما بلدوزر هم بودي د باسازۍ اتل مې هم بودي الحمدلله په دې وطن کې مې نه غصب کړی دي نه مې قتل کړی دي نو زه وجې تللی وای خپل وطن وجې ما پرېښی وای دا زما عمل دا کردار چې ما کړی دی هغه ما زه د اجازه نه راکول چې زه تللی وای نو بیا هم نه ځمه او بیا هم د خپلو خلکو د خپل ولس په خدمت کې یم رښتیا هم د وطن سره رښتینې مینه په همدغه ورځ معلومه شوه وزیر صاحب داسې ښایسته ځای مو دلته جوړ کړی دی او رنګارنګ مرغان مو ولیده چې تاسو دلته ځای ورته جوړ کړی دی خپله د دغه مرغانو سره شوکه ولاکه لري که د دغه میلهوالو په خاطر مو دلته درولی دی دا زما د پلار زیارت دی او دا کوچنی پارک دی په دې خاطر چې د ولس لپاره دوی راسې ساتي چېرې چې دا مرغانو مې دا مې ورته جوړ کړی دا چمنونه و مسجد مې جوړ کړي دا د ولس لپاره مې دا کار کړی دی دا تقریبا دا څو میاشت کېږي چې اخته یم او دغه نور هم غواړم چې ډېر ښه ګلان او نور د ولس لپاره نور داسې د میلې دپاره فرصتونه جوړ کړم او نور مې هم خیال دی چې څه باسازي نور هم وکړم ډېره مننه وزیر صاحب محترم په وروستیو کې که هغه افغانان چې خارج ته ولاړ هلته اوسېږي هغو ته څه پیغام لرې او هغو افغانان ته څه پیغام لرې چې دلته په افغانستان کې پاتې کړي زما و ټولو مشرانو ته هغو افغانانو ته ما دا درخواست دی او زه ترکیه ته جرمني ته څو مملکتو ته هم لاړلم او وریځ مې کوم هغه مشران وویل ما راځي ولاړ شو خپل وطن ته ولاړ شو ما ورې خبرې سره وکړې بعضې مشران لکه فاروق صاحب وزیر د معارف چې وو بدرې نور وه هغه زما په قول وکړ ما سره یو ځای راغلله ما راوستله او نور ته مې هم پیشنهادونه کړي او دغه رنګه د اسلامي امارت مشرانو ته مې هم پیشنهادونه کړي دي چې زما سره یو ځای ولاړ شي ترکیه ته او نور ممالکو ته زه انشاءالله دغه خلک ټول درته راولم او ما ورته وویل ما زه ورې پخپله ګرځم ما چې هېڅ تکلیف نه دي راکړی ما چې په بده سترګه کتلي نه دي او په عزت یې راته کتلي دي او ما ورته وویل ما زه درې واره کابل ته په موټر کې تللی یم او بېرته راغلی یم زه په موټر کې ځم ورځم یو پله په تیاره کې راغلی یم نور په موټر کې ځم ورځم بلې امن دی او په عزت راته ګوري کور ودان چې هر څه پېژندلی یم بس عزت راکوي ډېره مننه وزیر صاحب محترم کور مو ودان چې موږ ته مو وخت راکوي قرباني شم خدای دې ټولو افغانانو ته ښه ژوند ورکړي خدای دې یو ښه مضبوط حکومت نور هم جوړ کړي او خدای دې وکړي چې د اسلامي امارت مشران د خپل ولس سره یو ځای ګډ حکومت جوړ کړي او کار اهلي کار ته وسپارل شي دا د ټولو افغانانو ارزو ده هغه خلکو چې باید وظیفې ورکړي چې هغه یې لاس په دچا په وینو سور نه وي قتل یې نه وي کړی رشوت فساد او غصب یې نه وي کړی هغه افغانان چې تعلیمونه یې کړي دي باید په وزارتونو په دې کې مقرر شي نو دا به زما ارزو او خواهش هم د اسلامي امارت څخه او هم د خپلو افغانانو څخه مې دا ارزو ده چې راځي خپل وطن ته د خپل وطن په آبادۍ کې لاس سره ورکړو په جوړوالي کې لاس سره ورکړو یو ښه ولسواک حکومت جوړ شي دا زما ارزو ده مننه کور مو ودان محترم وزیر صاحب هیله ده چې دوی به ستاسو دغه خبرې پر ځان باندې عملي کوي کور مو ودان ډېر مننه دوستانو تاسو را سره پاتې سئ د وزیر صاحب د قبلګاه صاحب د زیارت شاوخوا علاقام تاسو ته درښکاره کوو وبیوینئ تاسو را سره مل اوسئ دوستانو د محترم وزیر صاحب د میلمنو
د جملې څخه یو واجی صاحب می بغلته ناستې نو د تاسو په خپل ځان در معرفي کی. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم محمد اکبر دی، د ډنډ ولسوالۍ اوسېدونکی یم، د ورابات کلی یم، زوم د هغه کندهار یم. هر کوم چې تاسو یو معلومات چې پوښتنه غواړئ هغه معلومات درکولی شم، درته حاضر یم. مننه دا چې تاسې د محترم وزیر صاحب سره مجلسونه کوئ، کیدای سي د ډېره وخته به ورسره وینئ. د ژوند یو خاطره چې د محترم وزیر صاحب سره کومه خاطره در باندې راغلي که بیان کړئ. بله وروره، وزیر صاحب چې دی زموږ اکا دی. وزیر صاحب هم د دغه ورور اباد دی، زه هم د دغه ورور اباد یم. موږ دغه پر چمن دیوال په دیوال یو. دغه دی وزیر صاحب خو د وطن سره ډېره مینه لري. دا د وزیر صاحب د مینې په خاطر زموږ مړو ورسره غواړي چې موږ وایي د کارونه موږ معملي کړو، چې موږ هم دغسې مینه د وطن سره پیدا کړو، دغسې مینه د خلکو سره پیدا کړو، حتی د اسلامي امارات سره پیدا کړو. نورې خبرې خو نو ټوله وزیر صاحب وکړلې، جوابونه یې درکړله. زما خپل هم دغسې نظر دی لکه دا وزیر صاحب چې ویلي دي. او د وزیر صاحب نو کومه خاطره درته وایم، یوه خاطره یې نه ده، بېخي شیرشه خاطره لري، بېخي شیرشه خاطره. اوله خاطره یې دغه ده چې ده په ټول افغانستان کې، یوازې نه چې په ورور اباد کې، په کندهار کې، په کابل کې، په جلال اباد کې، ده بېخي شیرشه کارونه کړي دي، دا د بسازۍ پر برابر باندې. نو خاطرې اوس بېخي ډېرې دي. نو اوس کومه او اکثریت وخت مو مجلس پر څه شي باندې وي؟ اکثرات وخت مجلس پر بسازي باندې، اکثرات وخت مجلس پر دغه باندې چې دا پلانکۍ مسکین دي، پلانکۍ خلک لوېدلي دي، پلانکۍ خلک غریبان دي، کاروبار نشته. ده چې که د دې په داخل کې داسې لام سوی دي چې پیسې د چا سره په پور اخیستې دي، په بسازي مصرف کړي چې یو 15 کسه مزدوران ودرې چې د خوران کور ته ډوډۍ یو شی په پیدا کړي، ډېر کارونه بس پر دغه باندې دي. موږ ته ښه خوند راکوي چې موږ وایي رښتیا هم چې دغسې وسي. او دته د وزیر صاحب محترم پر پله باندې پال کشیر و و موږ به ګونی خدای ټول ولس پر پله باندې پال کشیر شه. ډیره مننه کور مو قربان است، خدای سلامت لر جوړ بس. تاسو ولیده په دغه زیارت کې ډول ډول ګلان دي، حیوانات دي، او ډیره ښه ساحه ده. د همدې ساحې مسؤول ښاغلی صدام جان دی. صدام جان، السلام علیکم. وعلیکم السلام. خدای مو راول همیشه. څنګه یاست؟ په خیر یاست؟ خدای دې وکړي چې په خیر راغلي یاست زیارت ته هم، او زموږ سره مو په دې ګرمۍ او په دې دوړو کې ګډون وکړي، او خدای مو راول. ډیره مننه صدام جان. کراتوایس د اونۍ په کومه ورځو کې خلک کولای سي دلته راسي؟ ډیره مننه. د اونۍ په دغه یو څه چې دلته یخ وي او ژمی وي، دغه میلوال د ښار څخه راځي، د ریګ ته راځي، د ریګ څخه نو بیا چې اکثریت وخت راځي مازګري بیا دلته راشوسي. د ژمي په موسم کې دلته ډیر خلک راځي، ځکه چې دا علاقه ګرمه ده، نو په دې خاطر باندې.
او ورځ مرته ټاکلې چې په کوم کوم ورځ کنه هر وخت کوي چې نه نه دلته هر وخت کولای شي دلته ازادي ده ورځ نه لري چې یا په چهارشنبه یا په جمعه په شپه د څوک راځي ته هر وخت څوک کولای شي چې راځي دا آزاد فضا ده همیشه څوک کولای شي هر میله وال کوي چې دلته راځي او صدام جان کراتوی دلته د ګلان ساتنه غواړي د حیوانان هم ساتنه غواړي څومره کسان دلته اخته دي دلته مش خپل کاریګر لرو چې د حیوانات د فار مجلا کاریګر دي هغه خپل کار وظیفه په خپل وخت باندې کوي او د ګلان د فار مخبل باغوانان دي د باغو د فار باغوانان دي د صفایي د کار مخبل صفایي والا دي نو دلته د لاس کاسه پنځه لاس کاسه مش خپل کاریګر لرو چې د هر وظیفه جلا ده د مرغان د فار جلا ده د ګلان د فار جلا ده صفایی د فار مجلا دی هر څومره په خپل ځای باندې برابر دی خپل کاریګر جلا جلا دی او شاریان هم اکثره وخت دی خواته روان وي چې مشهور دی ګل هغه شیرزی د پلار په زیارت ته د ساحه دلته چراسي ډیر خوشاله ولې دلته خو موږ دا باغی وش جوړ کړی دی میلوال دلته هر وخت کولای سي چراسي بس خو د خوشحالۍ احساس کوي هلته مجاوزونه لرو ورته هوټل مو ورته جوړ کړی دی په دا هوټل څخه خپل هر څه امکانات شته چې دلې بس ناست دي میلوال خوشحالۍ چې بس په دا ګلانو کې ناست دي د کندهار خلک د کندهار ځوانان خو په دا چمن و اوبو ته ډېر هوا کېږي نو همیشه هم بس د میلې شوکیانې میلې ته راځي همیشه وخت او په خپله به موږ ډېر ساعت تېر وي دلته ځکه چې ټوله ورځ تاسو دلې بلې و نو موږ دلیو د وزیر صاحب سره دلیو همیشه ساعت مو تېر دی په ازاده فضا کې یو د ښار څخه راوتلي یو ښه هوا دی ښه موسم یې بس مرغان دي راته دورې دورې کېږي نو ساعت مو تېر دی ګلان شته هر څه شته برابر دی شکر نو ساعت مو تېر دی تر ښار مو دلې ساعت تېر ډېر کور مو ودان خدای مو نور هم خوشاله ولر صدام جان ډېر مننه ژوندۍ اوسې همیشه اوسې ستاسو سره تاسو دې خدای ژوندۍ لري هر کله راسي خدای پاک مو او یو خبر مې رسو صدام جان هغه کسان چې دلته راځي هغه ته کوم پیغام لري بلې و هغه ته پیغام دادی چې دلته دغه ځای حفاظت وکي د غزای چټل نکي د تاکسیات میلوال راځي بس هغه د میلې کم شان چې د ځان سره راوړي هغه وخوري هغه کم کچره چ پات اس وکصافات هغه هم دلی وګرځوي نو د میلوال سمدا دي چې خپل میلې د فار دلی راسي مش خپل خدمات هم کولای سو خپل کاریګر لرو د دې ته هر څه لرو ځکه چې دلته پیسې او ټیکټ ودا شي نه ستل تر څو کم شک کولای سي بس په آزاد په وړیا ډول سره راځي او ډیر مننه نو هغه دوستان چې راځي هغه باید رښتیا هم د نزاکت په پام کې ونیسي د شایسته چاپیریال ورته برابر کړی دی باید داسې شایسته وساتل سي نو صدام جان بیا مو هم کور ودان ډیر مننه ډیر مننه سلامت اوسئ دوستانو د محترم وزیر صاحب په میلمستون کې ولاړ یم تاسو ته مو د ده د شخصي ژوند په اړه ریپورت واوروئ هیله ده د خوشي وړ مو ګرځېدلې وي او د ده شخصي معلومات مو تر تاسو پورې ورسول تر بیا چې زه مومن دوست ستاسو خدمت ته راځم درڅخه اجازه غواړم هر ځای چې یاست خوش او خوشحاله اوسئ د الله په امان